السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ راته اوسه. د یوټیوب ونه چینل څخه تاسو حضور ته حاضر شوم یو نوې ویډیو سره. که چا زما چینل نه سبسکرایب کړی، له ځان سره سبسکرایب کړئ او د هغه تر څنګ د بیل آیکن له ځان سره وهئ ترڅو چې زما هر نوې اپډیټ ویډیوګان تر تاسو پورې در ورسیږي. په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې څنګه کولی شو خپل ملګري یعنی بلاک کړو. یعنې داسې ملګري مو دي چې ډېر تنګول کوي، یا ډېر میسیجان موږ ته کوي، یا ډېر ټلیفون نه کوي، نشو کولی چې هغه هم خفه کړو. دغه طریقه زه نن تاسو ته ښیم چې تاسو د یو اپلیکیشن په طریقې سره کولی شئ چې ډېر په راحتۍ سره هغه تاسو بلاک کړي، یا هغه دپاره لیمیټیشن تاسو وضع کولی شئ. یعنې وخت ورته تعین کړئ چې دغه وخت نه تر دغه وخته پورې ماته ټلیفون کوي، بعد له هغه نه ماته ټلیفون هم ونه شي او میسیج هم دغه ونه شي. تاسو به څه کوئ؟ هغه دپاره یو برنامه دغه به تاسو له پلی سټور نه بره ډاونلوډ کړئ، او هم زه تر څنګ د ویډیو په ډسکرپشن کې هم تاسو ته زه لینک پرېږدم. دغه اپلیکیشن دی ملګرو، دغه اپلیکیشن دی چې لیکل شوی دی کالز بلیک لیسټ لیکل شوی دی. دا به تاسو له پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ. چل ډی ما ډاونلوډ کړی دی ملګرو. دا به تاسو فرسټ ټایم اوپن کړئ. چې کله تاسو دا فرسټ ټایم اوپن کوئ ملګرو، دلته تاسو ته اس ایم ایس راځي ملګرو. داسې د کمپنۍ اس ایم ایس ما سره تیار راغلی. که چیرې تاسو ملګري تاسو ته میسیجان کوي یا ډېر پتنګ یې، هغه تاسو ته ښیم ملګرو. تاسو به راشئ بلیک لیسټ ته راشئ. بلیک لیسټ کې دوه آپشنه تاسو ته درکول شوي دي ملګرو. چې یو آپشن دی ملګرو د کالز دی ملګرو، او بل چې دی د اس ایم ایس دی. یعنې کوم ملګري تاسو غواړئ چې کالز تاسو ته وکړي یا د هغه تر څنګ تاسو ته میسیجان وکړي، نو تنها هماغه تاسو هغه باندې څه کوئ لیمیټیشن وضع کولی شئ. او د ده تر څنګ یو بل خبره دا ده چې ملګرو، تاسو ټایم هم ورته تعینولی شئ. هغه هم زه تاسو ته وروسته ښیم ملګرو. دلته تاسو به څه رقم کوئ چې دا خپل ملګري یعنی بلاک لیسټ واچوئ. دغه پلس علامه تاسو وینئ ملګرو، دغه ته پلس علامه وایي. دغه باندې تاسو به کلیک وکړئ. کله چې په ده باندې کلیک کړل، دا لیکل شوی دی فرام کالز. یعنی چې کوم تاسو مخکې نه ډایل کړی نه دي، مطلب تاسو یعنی ډایل کړئ چې کوم نمبر لیکئ که نه، هغلته تاسو دا نمبر ډایل کوئ. دغه نمبر باندې تاسو بلته کلیک وکړئ، داسې یو لیست تاسو ته راځي. دغه خلکو ته ما تر اوسه پورې میسیجونه کړي ورته. نو که چیرې تاسو غواړئ چې دغه تاسو بلاک کړئ، نو تاسو دغه یو باندې ټیک مارک کړئ، لکه سفید سلطانی باندې کلیک کوم. اوکې ملګرو، دا بلاک شو. دی ماته اوس نه میسیج کولی شي او نه ټلیفون کولی شي. او کورته یم تنه ماته ټلیفون وکړه، نور میسیج راته مه کوه. میسیج باندې ډایرکټ دا به تاسو څه کوئ، آف داسې به بلیک لیسټ ته واچوئ. دا څه شو ملګرو؟ دا بلیک لیسټ تنها هغه ټلیفون کوئ شي، نور هېڅ هم نشي کولی. دوم آپشن زه تاسو ته ښیم ملګرو. دوم دغه باندې پلس باندې بیا به کلیک کړئ. فرام کانټیکټ، یعنی تاسو چې کوم لیس کې تاسو سره چې کوم خلک آلریډي سیف دي، هغه باندې تاسو به کلیک وکړئ. یعنی لیست ته به راشئ، تاسو سره کوم خلک چې په لیست کې دي هغه به تاسو ده چیک کړئ. کوم خلک چې غواړئ تاسو څه کوئ بلاک کړئ، نو کولی شئ دي جنې هم بلاک کړئ ملګرو. بیا به څه کوئ ملګرو؟ بیا به پلس باندې کلیک وکړئ. یعنی فرام میسیج لوګ، یعنی تاسو ته چې کوم میسیجونه شوي دي فعلاً، یعنی د کمپنۍ له خوا نه ماته دومره میسیجان تر اوسه پورې شوي دي، او ملګري مې هم راته میسیجونه کړي. او دغه تاسو کتلی شئ، هغه تاسو د کمپنۍ له خوا نه بلاک کوئ یا د ملګري له خوا. سمپل دی، مثال په طور تاسو څخه ملګرو، دا د کمپنۍ زه یو میسیج تاسو ته بلاک کوم، دا دی دا پس دی اوس ماته میسیج نشي کولی. هېڅ میسیج د ده نه راځي، کالز راځي خو اس ایم ایس یې نه راځي. که اس ایم ایس بلاک کوئ، نه اس ایم ایس هم تاسو دا دی اس ایم ایس بلاک آن د آن شو اوس. بل آپشن زه تاسو ته ښیم ملګرو، دی کې تاسو بلته سکیجول ته راشئ. سکیجول ډېر مهم شی دی ملګرو، چې ما تاسو ته مخکې ویلې ملګرو. سکیجول باندې به کلیک وکړئ. سکیجول د پاره دی ملګرو چې تاسو یو کس ته لیمیټیشن یعنی وخت ورته تعینولی شئ چې دغه وخت نه دغه وخته پورې دی کولی شي چې ما ته فون وکړي، هغه نه علاوه ما ته دی نه فون وکړي نه اس ایم ایس راته وکړي. دا به تاسو څه کوئ، ډایرکټ ټرن آن به کړئ. چې کله ټرن آن کو ګوره، فرام له 12 نه تر 12 یا تاسو د ټایم ورته تعین کړئ چې دغه دومره ټایم نه دغه ټایم ما ته د فون کې نور د ما ته فون ونه کې. بیا ورته وایم دغه ټایم هم ورته دلته تعینومه، دومره ټایم ورته تعین کو ګوره، له 3 نه تر 8 اے ایم پورې د فون کوي شي، بعد لغنه نه هیڅ مصر ته کولای شي، او نور هم د تر څنګ ورځ هم ورته تعین ولا شي. تاسو چې ورځ هم ورته تعین کړه، لیکل شوی دا منډي ټیوزډي کوم ورځ کې دی کولای شي تاسو دغه کس ما ته فون وکړي. تاسو په وی کې هم ورته تعین ولا شي. که ویډیو مو خوښ شي نو لایک کړئ او له خلکو سره شیر کړئ. مننه، د خدای پامان.